له نږدې 15 میاشتو ځنډ وروسته د راتلونکي چهارشنبې په ورځ به په پلازمینه ولایتونو کې د پاسپورت ورکړې بهیر بیا له سره پیل شي. په دې خبري غونډه کې د پاسپورت ریاست مسؤلین وویل چې دمګړې په هیواد کې په کافي اندازه د پاسپورت کتابچې شته. روانه چهارشنبه به په مرکز او ولایتونو کې په یو وار باندې په هماهنګۍ باندې انشاءالله د پاسپورت بهیر پیلیږي. او د پاسپورت د اسانتیا په برخه کې موږ ډېر زیات کوشش کړی. د پاسپورت عمومي رئیس وایي په دغې ادارې کې د جعل او کمیشن کاریو مخه نیول شوې او په وینا یې د هر ولایت اوسیدونکي کولی شي په خپل ولایتونو کې پاسپورت ترلاسه کړي. قبلا سیستم تنها به کابل باز بود، تمام ثبت نام ما به کابل است او از این به بعد میتونن به ولایت مربوطه خودم انتخاب کنن. د پاسپورت د عمومي ریاست په انګړ کې د امنیتي کمرو نصب او فعالول، د سیستم لویوالی او پراختیا، د نوبت اخیستلو پروسې اسانه کول، د پاسپورت ویپاڼې پراختیا، د پاسپورت آنلاین فرما د 24 ساعته لپاره خلاصول. له بل لوري د کابل یو شمېر اوسیدونکي له اسلامي عمارته غواړي چې د پاسپورت ورکړې په بهیر کې اسانتیاوې رامنځته کړي. از اینکه ریاست پاسپورت بازگشایی شده، هفته بعدی میتونن که توزیعات پاسپورت شروع بکنن. حداقل یک گزینه در میان باشه که باید شفافیت وجود داشته باشه. کسایی که در نوبت است و خدا کنه که به نوبت به هر کدامشان داده شوه و این جلو همین مشکلات دیگر که هست گرفته شوه. د پاسپورت ریاست مرستیال ډاډ ورکوي چې دا وارې د پاسپورت ورکړې لپاره بشپړ چمتووالی نیولی او په وینا یې بیا به دغه بهیر ونه ځنډول شي.